شریفه او ډیره خدمتګاره ښځه راکړې ډیره تکړه پیسې هم ولګټم لکه دا تابعداري خو ورلتم کې کنه دا چې شپه ورځ ته منډې وې دا وړه خبره ده قدرمنو ملګرو یو خبره یاد ساتئ چې مراد صاحب په مالی حیثیت ډېر کمزوری دی او دې چې دا کم خدمت کوي کنه دا ډېره لویه خبره ده چې دا دې کم خدمت کوي د کورني حالت دومره ښه نه دي نو د سره مراد صاحب کورني حالت د څومره مطمئنی حالات ښه دي او به زه خو ځنګلي کې خپل کور کې اوسې خپل کور خو یوه کوټه ده ده او په دې یو کوټه کې چې دا پښتنه مېرمن د سره ژوند کوي دا ډېره لویه خبره ده مراد صاحب نو ولې دا سترګو کې دي اوښکې ولې په ژړا شوې صابر شاه صاحب زه د کال 1990 نه ده عمده مشرانو سپین ږیري مې ډېر زما په مخ کې راله او لاړه دې دنیا نه ته راله اور د زړه په کور پورې کا رقیب ته ور دومره په زور پورې کا مراد هسه خیسته کېږي نه ته مراد هسه خیسته کېږي نه ته لږ په ځان تور د مینې نور پورې کا ډېره خوشحاله او غم چې مې مور مړه شوه دا ډېره د غم دا مور غم درد مونږ هم لیدلی دی ښځې هم ورته نن دا ویلي دي لږ دې واړه که دا ارې بریتونه او مراده چپ شه نور دروغ مه وایه مراده چپ شه نور دروغ مه وایه خوله باندې ودروه جنډې بریتونه زما د یار منچې بریتونه او سره اوږده شوبې نیټې بریتونه شروع د پاک الله په پاک او لوی نوم نبوت په محمد باندې تمام دی نشته بس د محمد انبیا قدرمنو ملګرو زه یم ستاسو باچاجي ستاسو صابر شاه صابر ستاسو په غږ یور وایس ټي وي لندن کې د پښتونخوا غږ شاملوم ملګرو یو د پښتو ډېر اصیل بچي د پښتو سوچا خادم سره ناست یم دارنګې اصیل بچی چې هغه په ډېره زیاته غریبۍ کې پښتو پاللې ده او پښتو یې سینګار کړې ده ښه شاعر دی که نه دی ښه نثرنګار دی که نه دی خو دا حقیقت دی چې د پښتو ډېر ښه محسن دی د پښتو ډېر ښه خادم دی او د پښتو دپاره یې همیشه خپیل بخپې ځکه د هغه د موټر یا د موټر سایکل وس هم نشته دومره د غربت په چپو کې هغه ژوند تیر کړی دی چې د هغه د دې وسایلو هم وس نشته او د پیادل په میلیونو سفرونه د پښتو د سڼې او سینګار دپاره کوي داسې خادم چې مړی وشي نو دې 500 تنانو ته د جنازې پښتون شاعر ادیب یا فنکار چې مړ شي رسوي بس خدمت ټول ژوند دی د خدمت نه عبارت دی مراد علي مراد داسې یو زلمی چې د هغه د ډېرو خدماتو زه دومره متاثره کړی یم چې دا دی ورپسې راغلی یم او ورسره مرکه کوم ورسره ناست یم ورسره خبرې کوم او د هغه د ژوند کتاب تاسو ته راسپړم دا کتاب ما سره په مینه تاسو مراد صاحب څنګه یې ښه خو جی صابر شاه صاحب ښه یم د الله پاک ډېر زیات فضل او کرم دی جی څومره عمر دی ستا ما چې دا زه 1900 کې په در آدم خیل کې پیدا شوی یم
اصل کې د پېښور ګلوزو کلی یم او پلار مې حسین شاه نوم دی او تر اوسه مې څوارلسم تعلیم دی او 20 کاله وشو چې په درادم خیل کې په یو پرایویټ سکول کې استاد یم او دغه شان ګڼ شمېر ادبي شخصیتونو سره مې تعلق دی ګڼ شمېر ادبي تنظیمونو سره نه اخو در سره بیا خبره کوم جی جی و درته حضرت آدم خیل د مولانا بجلیګر صاحب او جی او د مولانا بجلیګر ته خوشا او چې مونږه د های سکول اخروال چې دی ګورنمنت های سکول اخروال د کې مې پلار برتی شو په کال 1988 کې نو بیا په کال 2019 کې ریټایر شو نو مونږ دلته ځنګلي ترالو د کوارټ روډ باندې یو کلی دی بډابیر سره نږدې ځنګلي مونږ دلته اوسېږو او دا راته وای لکه ته دلته یو طرف ته د آدم خیل او د مولانا بجلیګر صاحب دا علاقې او بل خو د ګلوزو دا کله ناکله صد د جام پتا مین یم پما پام کو د سیپور رحمان سلیم صاحب بنیادی تعلق دی د دې او جی بنیادی اصل کې موږ د ګلوزو یو په خبر او واده کړي او جو واده نه کړي او جی سو بچان دي د ما شپږ بچی دي جی سالور مې زامن دي او 2 میلیونه دي او جی واده دي چاته کړي واده مې خپل کلی ګلوزو کې کړی جی او دا مې د پلار ملګرو بس لا مې د مور لا مې د پلار او د سخر ودونه منو شوی چې دا فیصله شوه شکستا لورو شو مال به تم د فلم پات دی او جی او کستا لورو شو کستا زو شو نو مونږ به یو بل سره دغه سدا دوستانه مونږ په رشتہ داري بدلو د پلار د سنوم دی حسین شاه او د سخر د سنوم دی د سخر مې یعقوب خان نوم دی او جی او نو دوی دا فیصله کړې و دوی دا فیصله مخکې کړې و پلی او بلوړ بس پلی وشل او پاغه باندې دی عملګری ناسو بس اجرا کی او بده وی شر دا زموږ فیصله چې مونږ به د دوستانه پر رشتہ داري بدلو او تاسو ودونه به دغه دا سره رشتہ داري بچو ودونه بیا بسو بس ماته لکه کوګه شله کړم وي به مشران یاره بس دا الله پاک دا فیصله مخکې نه کړې و او د خو زموږ جون نه شکر دې ډیره تکړه خزه مې دا ډیره تابعدار ده او ډیره خدمتګار تابعدار ما تخکاری مراد یاره ما صابر شاه صابر الله دې خوشاله را صابر شاه صاحب زما په پښتو ادب په خدمت کې زما د خزه ډیر لوی کردار دی هغه دا چې زه خو تاسو ته پته راځي په ځای ادبي غونډو لا مشاعرو له زما د ادبي رپورټونو کې مصروف یم یا کالم وي یا په کتاب تفسیر وي یا څوک شاعر ادیب لیکواله شاعره دا دی وفات شوی وي یا چې تودونه وي یا ناتخوانی وي یا بل څه تقریر غونډې وی کنه نو ماته دی وی چیرې د عملګری شاعران ته خبر کا نو زه بیا ټول خبر کما یا شاعران ما سره د ګڼ شمېر په زرګونو شاعرانو د موبایل نمبر هم دی ای راته یاره دا نمبر رولېږه بیا زه ورولېږم نو دراصل زه د خپل ادبي هلو زلو توزګار یم چې مال الله پاک داسې شریفه او ډیره خدمتګاره ښځه راکړې ډیره تکړه پیسې هم ولا ګټم لکه دار تابعداري خو ورلتم کې کنه دا چې شپه ورځ ته منډې وي دا وړه خبره ده قدرمنو ملګرو یو خبره یاد ساتئ چې مراد صاحب په مالی حیثیت ډېر کمزوری او دې چې دا کم خدمت کوي کنه دا ډېره لویه خبره ده چې دا دې کم خدمت کوي د کورني حالت دومره ښه نه دي نو د سره مراد صاحب کورنی حالات د څومره مطمئنی حالات خدي او بزه هو زنګلی کې خپل کور کې اوسې خپل کور هو یو کوټه ده او په دې یو کوټه کې چې دا پښتنه مېرمن د سره ژوند کوي دا ډېره لویه خبره ده شپږ اووه بچي یو کوټه ژوند یو کوټه ده دغه دی تنخواه دې څومره ده زما خو په درادم خیل کې دغه پرایویټ سکول کې 1,000 روپۍ میاشت تنخواه ده نو هغه ډیره په مشکله بچی مې څه زلمی دي
او بچی دې چاته په لوړه مې سبق وای خو ای باندې چې بس سبق هم پرېږدم. وګورئ ښه تاسو ما درته وویل چې دا رنګ الان کې د مراد علي مراد خدمات ماته پته ده چې د ده څومره خدمات دي. نو زه مشر یم دا زما کشر دی خو زه وایم چې د ده تندې ښکل کړم ځکه چې په دومره غریبۍ کې چې د یو کس 14,000 تنخواه وي ته پته 14,000 باندې بیلونه در باندې راځي نه بیلونه خو مو خو بجلی نه ده لګولې بس دا شمسي دا شیشو دو باندې کار کوو. مونږ د ځنګلي کې داسې ځای کې وو چې هغه ډېره پسمانده علاقه ده غیر بس د شیشو باندې او بیټرو باندې ګزاره کوو. نو هغه هم چې کله وریت شي نو بیا زموږ بیټرۍ نه وي دغه بس بیا گزاره کو کنه. او بس دغه یو کوټه بچی می زلمی دي او نور دومره وس می نشته چې ځان له بدرې مرلځه چې توالم. او نه نو مراد صاحب د کتابونه چې تا چاپ کړي دا درله چا چاپ کړي که یاره دا الله پاک ډاکټر اعظم صاحب وبخي او الله پاک د عباسین یوسفزي صاحب له ډېر لوی ژوند ورکړي. دا د دوی په مهنت باندې په کال 2010 کې محکمه ثقافت زما ډومبه شعري مجموعه چاپ کړو مرادونه. او بیا ډاکټر اعظم صاحب کې ډیر خصوصي کردار ادا کړو. عباسین یوسفزي صاحب ډیر خصوصي کردار عباسین صاحب او ډاکټر اعظم د خدای وبخي او عباسین صاحب له الله پاک خډیر عمر ورکړي. دا کله چې هغه ډیرو خلکو سره ډیر څه کړي دي ډیر مرسته کړي ده. مثلا په هر حال دا په ادبي خدمات ورستو خبرې کوم. جی مراد صاحب نو ولې د سترګو کې دی خو ولې په جړا شوي؟ صابر شاه صاحب زه د کال 1900 دغه شپږ نوینه ده عمده مشرانو سپینګیري مې ډېر زما په مخ کې راله او لاړه د دنیا نه او ډېر ګڼ شمېر د دنیا کې مې ګڼ شمېر شاعران باندې پیژني زما ډېر قدر هم کوي. خو چې دومره خو چې زما دومره 15 مرلځه خو دغه شي زما یو زلمی زوی خو چېرته نوکر شي دغسې ښه روزګار به دغه شي او بیخي د یوازې د ګټې وټې سړی بالکل. او چې کور کې خو یو ځای خو نور بیل یو او نن سبا خو حالات داسې دي چې هر څه ګران دي ډېره زیاته ګراني ده نو ډېره مشکله راته. بس دا د ملګرو مینه دا مې نه پرېږدي هم چې دا ځکه صابر شاه صاحب 2 ورځې ژوند به هېڅ پته نه لګي. الله پاک هر انسان د یو خدمت دپاره یو کار دپاره پیدا کړی دی. څنګه چې الله پاک خپل هر یو بنده سره د او یو میان دومره مینه کوي نو دغه شان هر انسان له پکار دی چې هغه د خپل رب د بنده سره هم دغسې مینه وکړي. دا راته وایي چې بهر ملک ته یا بهر دغه ته چا غوښتې؟ نه جی بالکل زه چې دغه طرف ته هم نه غوښتې او نه داسې لوی مشاعرو ته دغسې ځکه چې زما خیال زه ډېر غریب او بېوسه یم یا زه د چاپلوسي یا دغسې دا مې یاره نه دي خوښه. بس زه یم یاره زه الله پاک به ما له دغسې یو کار دغه کړي پته نه لګي. صابر شاه صاحب تا ته پته تاسو جنازي کتاب چاپ کړی دی که نه څومره هم شخصیات لاړه دغسې به یو ځل خلک وایي چې یاره بس یو دوا به وکړو خدای ته وبخښي. نه پته نه لګي اوس داسې 46 کاله 46 کاله. او د والد صاحب د څه نوم؟ حسین شاه. او ورونه دې څو دي؟ مونږ 6 ورونه ټول نه زیات ټول نه مشر زه یم. او جی او دا راته ووایه چې یو مرادونه ستا د کتاب نوم دی بل په کال 2015 کې چاپ شوی دا د حمدونو نعتونو او اصلاحي نظمونو کتاب دی ارمانونه نوم دی. نعتونه هم دي پکې او جی او نثر خو هم ته لیکې او نثر هم لیکم دا وحدت اخبار کې مې څه وخت کالم لیکلو اوس هیواد اخبار سره اوس خو ته هیواد اقبال ادبي صفحه هم چلې کنه او ادبي صفحه هم چلوم بالکل. او جی او جی
د پاکستان د سرکاري د پښتو سره تړلو ادارو در سره نور یاره د اکادمي ادبیات را میاشتنې ازازي راکوي ها نور در سره او نور چا څه مدد داسې نه دی کړی جی او نه مطمئن خدماتونه یاره مطمئن خدماتونه مطمئن ځکه نه یم چې ای لکه حقدار ته حق نه ورکوي د چا چې کم حق یې هغه حقدار ته نه رسي افغانستان ته ملګری خو ډیر زیات تللی راغلی او ډیر لوی لوی خلک د افغانستان پښتانه خو ډیر د لري ډیر غیرتمن او ډیر درانه خلک دي او ډیر سخاوت والا خلک دي ډیر غنیان نه غوښتل نه چې تر اوسه ایم زنیم غوښتي حالانکه ګڼ شمېر خلک زما اعتراف هم کوي خو زه نه پوهېږم چې او زه نه دی غرض دپاره دغه کوم نه ستا خو خپل قدرمنو ملګرو یو خبره برم کوم چې مراد علي مراد صاحب د پښتو خادم یا محسن ځکه ویم چې د په داسې تنګ دستی کې پښتو سینګار کړی او د دې سوناټی کړی بله خبره دا ده چې دله خدای د اواز خواږه هم ډېر ورکړي ډېر ښه ترنم دی نو خبرې مو ورسره کومه خو چېرته غزل راته په ترنم کې وي او جول نه یو ووایه ووایه په ټول بدن باندې یې اور پورې کا رکیب تور دومره په زور پورې کا په ټول بدن باندې یې اور پورې کا رکیب تور دومره په زور پورې کا ستا د زخمونو مرهمونو نظر ستا د زخمونو مرهمونو نظر په زړه مې هر وخت په هر لور پورې کا رکیب تور دومره په زور پورې کا دا دروغ نه وایم رښتیا وایما دا دروغ نه وایم رښتیا وایما ځان ته نږدې مې د زړه شور پورې کا رکیب تور دومره په زور پورې کا پتا مین یم تعریف دې کوم پتا مین یم تعریف دې کوم تراله اور د زړه په کور پورې کا رکیب تور دومره په زور پورې کا مراد هسې ښایسته کېږي نه ته مراد هسې ښایسته کېږي نه ته لږ په ځان تور د مینې نور پورې کا رکیب تور دومره په زور پورې کا په ټول بدن باندې اور پورې کا رکیب تور دومره په زور پورې کا ډېر ملګرو یو بل کمال هم د مراد علي مراد دی او هغه دا کمال دی د هر اړخیز ژوند لري خدمت هم ډیر زیات کوي منډه تړله هم ډیره زیاته وي د ترنم خواږه ورله هم خدای ورکړي دي خو مزاحیه شاعر هم دی او ښه مزاحیه شعرونه هم لیکي دا هم پښتو کې ډیر کم مزاحیه شاعران دي دما خو دا خیال و چې زه به د سره په مزاحیه ادب خبرې هم کوم او دنه به ډیر زیاتې مزاحیه کلامونه اورم خو چون کې دا مرکه شروع کې سنجیده شوه
سو د مراد صاحب د ژوند په حقله زمونږه لږه غونتې چونکې د پښتو هم دغه ژوند د پښتنو شاعرانو دغه ژوند وي. غر فضل احمد خپل کتاب د نه چاپ کولو په وجه وسوځولو. اکمل لیونی څومره سخت ژوند و. د صادق فیروز خان صادق صاحب مرکه تاسو اورېدلې ده د یور ویس ټي وي لندن نه، د هغه غریب څومره سخت ژوند دی. نو دا مرکه لږه د غمیزه غونتې شوه. خو به هر حال مراد صاحب یو ښه مزاحیه شاعر هم دی او مزاحیه مراد صاحب ورته مو سترګو کې اوښکې راغې مونږ هم ځان ته خفه کړو یار. نو زمونږ هم دومره څه ته لږه ووایه یو څه مزاحیه. ما چې ټماټر باندې او نظم لیکل ما خو ډېره شاعري لیکلې ده چې انشاءالله چې کتاب هم ته کېدی شي خو اوس هم نشته چې مزاحیه شاعري کتاب هم چاپ الله دې باندې د خپله دره ثواب وکړي. امین امین. وایي څنګه وبکړم آغاز د ټماټرو، څنګه وبکړم آغاز د ټماټرو، په بدل چې خورمه پیاز د ټماټرو، او اننګو کې یې د یار سرخي پیدا کا، اننګو کې یې د یار سرخي پیدا کا، درته وښایم راز د ټماټرو. اننګو کې د یار سرخي پیدا کا. دا دومره قیمتي شي دی دا چې دا خو دا خواږی کنه. اننګو کې د یار سرخي پیدا کا، درته وښایم راز د ټماټرو، او د غماز د کور په خوا کې به یو ورځې خو درومه ډک جهاز د ټماټرو. خو نن سبا ډېر ګران دی خیال او چې ګران دی او خو بس وی بې غیرت سړی که دا ځل خواله راغی پې به وکړمه پرواز د ټماټرو، او د کټوۍ نه مې زړه تور شي کله کله پکې نه وي سور انداز د ټماټرو. د کټوۍ نه مې زړه موړ شي کله کله پکې نه وي سور انداز د ټماټرو. او کله کله ما یار چې مخامخ شو هغه ځای جوړ شي محاذ د ټماټرو. او د زړه تل نه بې وفا جانان ته بیا هم ورکوم یو اعزاز د ټماټرو. او زه مراد چې د چټنۍ سره روټۍ خورم، زه مراد چې د چټنۍ سره روټۍ خورم، ما لپاره دی اعجاز د ټماټرو. ډېر ښه ډېر ښه. مراد صاحب دا راته ووایه چې اوس دې وخت کې دې وخت کې د څه سرګرمۍ روانې دي؟ بس زه خو چې د هیوا د اخبار سره یم اوسې کې چې څومره په نړۍ کې زموږ پښتانه وروڼه پښتنې خویندې کومو ادبي تنظیمونه کې شرکت کوي، مشاعرې کوي یا خپل هلې ځلې کوي، کتابونو باندې تبصرې لیکي یا کتابونه چاپ کوي یا شخصیاتو باندې تحقیق کوي یا که تحقیقي کار کوي که تخلیقي کار کوي که شاعري کوي، نو هغه حوصله د هغوی حوصله افزایۍ دپاره د هغوی کلامونه په هیوا د اخبار کې که ډېر کمزوري لیکوال مې شاعر ادیب وي نو زه یې حوصله افزایي کوم، ځکه چې په هغې زما پښتو ژبې پښتو ادب ته او پښتو قوم ته او لر او بر پښتنو ته زموږ هغې ته فایده رسي. او په زړه کې دې څه ارمان شته؟ په زړه کې مې دا ارمان دی چې حج بیت الله له لاړ شم. ماشاءالله. او دا بعضې کتابونه دا خو بېوسۍ په وجه زه نشم چاپ کولی، که څوک پیدا شول چې چاپ یې کوي انشاءالله کېږي به. او بل که وایم چې تیاره کور دپاره یو 4-5 مرلې ځای که چې ته داسې د ښه شي. که ځنګلي کې دې ولې نه وي؟ که ځنګلي کې وي کار ځای کې، که بله دشته کې وي. ځکه چې پښتانه زما وروڼه دي ټول، او الله پاک قرآن مجید کې فرمایلی دي چې یو مسلمان د بل مسلمان رور دی. په ټولې دنیا کې زموږ مسلمانان وروڼه موجود دي او ټول ډېر غیرتیان دي او د خپل رب ذوالجلال سره ډېره زیاته مینه کوي. ښه دا راته ژوند کې د خوشحالۍ ورځ ډېره کمه راغلې ده. چې زموږ په ژوند کې زما چې کله لومبي کتاب مرادونه چاپ شو زه ډېر زیات خوشحاله وم،
هغه ما د الله په ډېر زیات شکر ادا کوم مې خدایه داسې ښایسته مشران دې راکړي ډاکټر اعظم صاحب پروفیسر ډاکټر اباسین صاحب چې ګوره زه دې قابل هم نیم او خدای دا کتاب مرادونه زما د دوی په ملګرتیا باندې چاپ شو د دوی په وس او توفیق اباسین یوسفزي صاحب په پښتو نر بچی هغه لیکم کړی دی زما په مرادونه کتاب مې خدای په دې باندې مال د غرور او تکبر موقع را نه کړي دا د ژوند د خوشحالۍ ورځ دا ډیره خوشاله او غم چې مې مور مړه شو دا ډېر د غم د مور غم درد موږ هم لیدلی دی یو څو شعرونه اخیر کې ووایه چې اجازت د ملګرو نه واخلو نو موږ چې لیکل ډېر کړي که مزاحیه دی مزاحیه وایه ښه او مزاحیه کلام دی ښه وی زما د یار منچې منچې بریتونه ښه دغه بریتونو والا بریتونو والا دا وی زما د یار منچې منچې بریتونه او سره اوږده شو بې نیټې بریتونه او د فالودې غوندې ځوړن ځوړن وي د فالودې غوندې ځوړن ځوړن وي په تیلو غوړ کلچې کلچې بریتونه او ډېر بې غیرته دی ډوزماره هم دی ډېر بې غیرته دی ډوزماره هم دی ویم چې دې کټ کم په بیلچې بریتونه او په پړسېدلو شونډو غټ غټ مچان په پړسېدلو شونډو غټ غټ مچان ناست وي پې بره وي ډنډې بریتونه او زکام وهلی تک تور لالیا زکام وهلی تک تور لالیا ستا را بهیږي فوارې بریتونه او ښځې هم ورته نن دا ویلي دي ښځې هم ورته نن دا ویلي دي لږ دې واړه که دا ارې بریتونه او مراده چپ شه نور دروغ مه وایه مراده چپ شه نور دروغ مه وایه خوله باندې ودروه جنډې بریتونه زما د یار منچې منچې بریتونه او سره اوږده شو بې نیټې بریتونه ډېر ښه قدرمنو ملګرو دا و زموږ مزدور شاعر خو د پښتو خادم د پښتو محسن شاعر ما باندې ډېر ګران دی زه یې ډېر قدر هم کوم خو د هغې وجه دا ده چې پښتو له ستړې کوي پښتو له منډې کوي یور وایس ټي وي لندن ستاسو خپل ټي وي دی په لندن کې دا پښتانه ناست دي ستاسو د ژبې د ژوند بقا او ښایست لپاره کار کوي نو که دا ټي وي تر اوسه تاسو نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب یې کړئ چې د دې پښتنو حوصله افزایي شي مراد غوندې ملګرو سره نور چې څومره دي خو که هغه هر څومره لرې وي موږ به هغوی سره کښېنو چې د پښتو خدمت کوي د پښتو د خدمت په جذبه خبرې به ورسره کوو زه به یې تاسو ته صحیح متعارف کوم د ده د ژوند دا دی صحیح اړخونه تاسو ولیدل اوس خپل کوربه خپل باچاجي صابر شاه صابر اجازت ورکوي د لوی الله په امان